سلامونه احترامات نگی هیله هیله من دم تور رت روخ جوڑ خوشحاله سه ده نغمه و شور خپراونه تاسو گوره لبه روز مهرابی سراو تاسو طول تا خراغلاس پو خیر اغلاه خپراونه تر آخر پوره اوگر خکل خپراونه ده او تاسو ده تلپنون انتظار کو پده خپراونه که او تاسو ده تلپنون بغیر ده خپراونه حسم لزه باید چه تاسو زنگ وی پده خپراونه که چه خپراونه نور هم خکل شی فارسی که هم بز خپل دوستان سره سلام دعا کوم چه کوم په پختو نپو یا فارسی جواب وای سلام احترامات خدمت هم عزیزان امیدوارم جور صحتمند و کامیاب باشین به روز میرابی در خدمت شما در نغمه و شور نغمه و شور خبرانه را در فارسی چطور بگویم از ما کل مک شده سلطه شده امی پشتو و فارسی و اردو کلش مک شده از ما دیگه امیدوارم جور صحتمند باشین و شب روزتان بخیر میگذره امیدوارم برنامه را تا آخر ببینین برنامه ساعت 7 تا 8 به وقتی مراد هر دوشنبه به طور زنده نشر میشه و شما میتونید در برنامه اشتراک کنید و هم به طریق تلفن یا شماره واتساپ ما در زیر برنامه پرده تلویزیونتان میام و شماره تلفن ما میام میتونید در واتساپ هم تماس بگیرید به ما میرسه و در تلفن هم زنگ بزنید کم 04 است 00971440 یا 42 است از ما هم یادم رفت شماره خوب خودتان میتونید ببینید در موجا گران دوستانو زموگ در اریک شمیره هم ستاسو دو سکرین راند رازی نو تاسو کوای شئ چې موږ سره د واتساپ د لارې په وړیا توګه تماس ونیسئ په واتساپ کې تاسو باندې هیڅ خرچ هم نه راځي نو کوشش وکئ چې اړیکې ونیسئ او که بیا هم په واتساپ کې ستاسو اړیکې موږ سره نه کنکټ کېدو نو کوای شئ زموږ هغه تلیفون شمیره چې هلته راځي هغوی سره هغوی شمیره باندې تماس ونیسئ او کال لرو څوک دی السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه شه جوړی بخیر طبیعت خدو جوړی شکر څنګه شه جوړی بخیر ساس دعاګانې دي کویټ نه دي زنګ وایلې الو د ګوم ځای نه اړیکې نیولې نوم دې څه دی نوم مې رحیم دی نو لاین څه بعد رحیم جانا څنګه یې شکر ده خیر ده ته څنګه شی جوړې شکر ده کورنۍ محترم دوستان ټول ښه دي انشاءالله کارونو سره څنګه یې شی جوړې سبق وایې او سبق وایم څنګه دی سبق اگزام دې پاس کړو که نه اگزامونه نشته څنګه ته اگزامونه دې خلاص شو امتحانونه امتحانونه هم نسته اوس ښه بیا دې خو مزې دي یار او امتحانونه نسته اوس دغی ګرځو ښه ښه نور نور به څه وینا لرې کتونکو ته څه پیغام کتونکو ته څه نه وایم خو زما فرمایش دې پرانو کو داس اومه اتمه جمعه ده زه ټلیفون در کوم فرمایش نه پوره کېږي تېره جمعه ده راته زنګ وایلې ظالمه رحیمه ښه مې په یاد دی د اسماعیل کرباغی د بې پښتونه یم پښتو به یې کوم ګیلې څله کوې دا ګانه درنو لوی کړی یم درو پښتونه یم چې پښتو به خرابه ډېر ښکلې سندره ده ما سندره اورېدلی خو متاسفانه چې هغوی ویډیو کلیپ نه لري ویډیو نه لري هغوی او دا به ضرور راته لګوې که ویډیو مو پیدا کړو لازم یې تاسو ته هغه کړو صحیح دی نو ګران دوستانو بیا هم خراغ لای ګران دوستانو ښکلې سندره د بشیر عاصم هیله مندیم چې سندره مو خوند اخیستې وي ډېر ښه وختونه زما په یاد کې کړو یار مکتب وخت کې وو سبق مو ویله چې هغه دا سندره وتلې وو او دا په تلویزیون کې ډېر نشریدو زما هم دا سندره ډېر خوښېده او ډېر ښکلی ویډیو کلیپ یې ورته جوړ کړی دی هغه افغانستان هغه دښتې دا ځایونه یا کوچیانې خوړلی دی پکې بیا فرزانانه خپل ډېر ښه رول پکې ادا کړی دی هغه جنۍ فرزانه ناز لیک سوالین سندره از مدل چو داغه و اگه نباد بیا سندره تر آغه نو دیر کل سندره ده بشیر عاصم او ستاره یونس یا واری که لرو اسلام علیکم و علیکم سلام و رحمت الله و برکات خوب بیرز بایی پا خیرون و پا خیر پا خیر للا جونده و سه خیر جوری پا خیر طبیعت دخده خیر ده الحمدلله تاسی خط خده ماشالله پر ادراب ده دیر خیستراون ده اول پیر خواه غانزور با بیر افلی پا مون بیر سر تا و خواه دی نل لری کرده ماشالله
استاسو هغه کوم شکایت چې زموږ په دواړو سترګو موږ ومنله او راغلو دې ځای ته راغلو ډېر ښه عوام دی دلته پیر صاحب ماشاءالله اوس ګوره سم دم ولاړ او شاته به جدینو بس د ټټوان تاوېدل په سر به یې رالتاو خو بس انتظار کوو چې دغه خجورې هغه شي چې د خجورې مجورې م ورنه واخلو که نه دلته به خجورې شکوو او خورو او تاسو سره به خبرې کوو یاره اواز د غونډه کې شو دوباره ووایه دا خبره څنګه هلو ستاسو خبرو باندې پوه نه شوم پیر صاحب وبخښئ واما د اواز دې لږ د غونډه څه دا سیګنل دی اواز مې ټیټ شو لږ څه موبایل کې څه سیګنل کې څه مشکل دی پیر صاحب او ډېره مننه د هغه د ستاسو لپاره مو د خپرونې هغه چینج کړو منطقه لوکیشن دې لوکیشن ته راغلو بالکل اه خدا اوس به ستاسو څو کال کې ټلیفون بله بیا مې خبره خبرې کوي نو خبرې سپا نه راځي مخکې به خپرونه یعنې پروګرام خبرې به ډېرې سپا کېدې که نه دوه ته وځو خبرې نه اوس لکه سې واټساپ چې دی واټساپ لږ هغه لري لږ څه اواز پخپخی پکې کېږي واټساپ کې نو دې لپاره چې فری کال همداسې وي بس ڈیرا مانا نا پیر صاحب ڈیرا مانا نا پیر محمد یاسین صاحب ملکن نه همیش زموږ په خپرونه کې ګډون کوي او خپرونه ډونه هم ښایسته کوي ډېره مننه کوم پیر صاحب هیله مند یم چې کوم کسان نومونه دې واخیستو هغوی ناست وي خپرونه ګوري او ستاسو سلامونه انشاءالله چې ورته رسېدلی وي نو تاسو هم کوئ چې دوستانو په دې خپرونه کې اړیکې ونیسئ او ګپ شپ به لګو سندرې به واورو او که څه ښکلی پیغام لرئ کتونکو ته دوستانو ته مسافرو ته کوئ شئ زموږ د تلویزیون زموږ د خپرونه د لارې هغوی ته خپله پیغام رسوئ نو دوبۍ کې ډېر ښه هوا دی د شپې د طرف شپې چې هوا ښه دی د ورځې لږ ګرمي دی نو هیله مند یم چې د یو لس پنځلس ورځې بعد چې ورځې هم هوا به یخ شي السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه تېرو لالا بیتانی صاحب جوړې طبیعت ښه ده ټایمونه ښه دي خیر کې خیریتي ده ملګري دوستان ښه ده الحمدلله تخبل خیر ټول نن ټیم خیر روټه موټه دی وخړ بیټانی صاحب اوس را نه دا مې ما چې کارو ته وکړ کنه دمر ستړی شم او هو هو داس دا دې ته وای مینا یار ډوډې نه مخ دې اول موږ ته تماس ونی ولا درې بجې ته نه دا اوس را نه بس وس اته بجې بیا ځل خضرې بجې تلې و اوس راغلی اوس بیا ته بجې اته بجې ما بیا درمه یو ځای ته ټریپ دا زموږ خبرونه لپاره لکه سره غل چې خبرونه وګوري اته بجې به ته لاړ شي پاتا ولر ته وال یار لګي او کپ چای به وس کې رټه نه پلارې وخوري دا دا امام چای اخیستې ده اته بجې زم د چای خلاصوم تاسو هم چای خلاص کې لاړ شي ډیوټي ته یو ځای به لاړ شو زو چای به وس کا دو سره سلام کا نام وکړ یو زمزمہ به ورته وکا اونلاین دا غوند ده وکړ خو نور هم سره ګډ ورشوای زمزمہ را تا وکا ترګې مې ډکې ټکې کېږي په مخ مې جو خورو جنا ترګې مې ډکې ټکې کېږي په مخ مې جو خورو جنا د تل دې دند پر راشا رما دې بل دې سرونا د تل دې دند پر راشا رما دې بل دې سرونا کال راغه روز لالا دا ګور او بس تا دنه په دکا ځای باندې ډیر زبردست ډیر خلې بیٹانی صاحب ډیر مننه کوم السلام علیکم هلو اج صاحب جوړې طبیعت ښه ده السلام علیکم وعلیکم السلام جوړې بخیر طبیعت ښه ده السلام علیکم وعلیکم السلام لکه ساجی صاحب زما आवाज تاسو په ټي وي کې اورئ د ټي وي आवाज بند کړئ یا ورته کې دي بس بس دی نو ول بالکل بم کو خې جوړې طبيعت خا دو خې جوړې کیم ځای نه اړي کې نه ولې طبيعت ته خلا شکر دې تاسو دعاګانې دي خلې نیم درته وای اجي صاحب
ولا چې تاسو پروګرام می تړې مزارا کوي ډېر خوشاله وي ور سره ډېر مننه کوم تاسو مینه د تاسو محبت دی او کوشش کوو چې تاسو لپاره خبرونه کې خایسته سندره راوړم چې کوم دي کنه چې زما وزیرستان نه خبرې کوم وزیرستان نه پوخیر علی عزیز پوخیر وزیرستان کې ټول خدي سلامینه مې غونډې کې خیبر ټیم ته دي زما سلامونه ټول وزیرستان ته نور ته صحیح شکر دی امن دی ستاسو امیدوارم ستاسو طرف هم خیر و خیرتی وي ټول جوړ وي بس خپرونه ګورئ حاجي صاحب محمد خیل نه خبرې کوم زما ندګل نما د سید رحمان د تا صابر د تا غونډې ته سلامونه یا وعلیکم السلام وعلیکم السلام زما اړخ هم ګډې ګډې سلامونه ورته ورسیږي لیکن زما د دین دنیا خراب کړل ها زما د دین دنیا خراب کړل نه مې خوله راکړه او نه مې وخندل په مینه واه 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 ډېر ښکلی ډېر ښکلی حاجي صاحب ډېره مننه د وزیرستان څخه حاجي صاحب اړیکې نیولې وو نو خپرونه لږ اواز شاته او مخته کېدو خو خیر دی د هغه مسله به وي نټورک مسله به وي نوم ده خبرونه بار لګیا تا چې موږ ولې چتاوې ها ایا هو لګیا یا څوک لګیا دا السلام علیکم السلام علیکم جوړف خیر ہے غلام حسین خیر جوړف خیر ته بیت خدو زار کوم نو ته یو وخت لري مرګ دې هي کار مرته شکر دې الحمدلله استاد دوه غار دې غلام حسین از څه خبرې دې چیرته ورکی ورک نیم بس جامو کې پټې ما ورته تا نسما ها او ما وچ خبرونه ګورې خبرونه خوان درکې که نه څنګه دې نن خبرونه پروګرام ډېر سرخه روان دی هغه پیری اسی چې مرګ دې فون کړو ما ته وږي هو سلامونه درته ورسوله بس ستاسو سلامونه مو سر در رسیدي دغه ناز پیری اسی چې بغد ما ته ښکارې چای مو ته شین چای نه پیری اسی چې ته یې خې ان شیر بې دې خو او نغری ان شیر بې دا ټول ته سلامات سره یو هم دې مرګ دې فون ناشتي بابر خان جی غلام حسین او څه توفه لرین نه زموږ خبرونه لپاره ولا دا شي نه خوته تم نری کړو نو بس که توفه نه لري موږ تاسو ته توفه لرو چې تاسو همې زموږ سره همکاري کوي په خبرونه کې اړي کې نه سه ګورې خبرونه خپل غانه بدل تر او په امونه تاسو ډېر په شو ګورو ډېر مننه ډېر مننه ژوند یو سه کور آباد سلامونه رسو دوستان ته هر خبرونه کې هم دسه موږ سره اړیکه نیسه غږ دی باسه چې د اهل اول نه دی خبر یو لا خدای نه مخ خراب وا بد وا ډېر مننه ډېر مننه او السلام علیکم وعلیکم السلام او خبرونه ډېر خلک روان دي ډېر خلک کسان پکې اړیکې نیسي خپل خلک غپ شپ لګوي او هم تاسو خبرونه خوند کې چې غپ شپ پکې وي سندري پکې وي او تاسو خوږ आवाज موږ اورو ولې نو په دې خبرونه کې اوازې ما پرې دي د خبرونه تاسو خپل خبرونه دی او د شمیره تاسو سکرین لاندې راغره دی لکه ساډی کول لرو السلام علیکم هلو علیکم سلام څنګه یې جوړی په خیره څنګه په او خیره پیرو لا ته هي شکر دې تاسو دعاګانې دي ډېر مننه کوم اخکل نوم دې راته وو د کوم ځای نه دی اړیکې نیولې ایاز جان خبرې کوم ساو مردان ساو ډیر نه د مردان مردان کوم ځای نه مردان ها ها مردان او څنګه د خبرونه خوان داخلي کنه ها پیرو لا دا خبرونه هم دې دا خو کولی دا نورم څنګه نورم ته کاوه چې نورې مزدار کې د خپل خپل اواز سره زمزمه راته او خپل شعر راته وای ما خونه دای زمزم ما را تاس که پیرون لای تاس گورم پروگرام زمزم هم پای کرده و دانس هم پای که خوری خوری کرده ها نور ما بندی دوار را رو دوار ما تا با دا او پاوا شب پرو پاوا غم دیکم بیما آقا گانه برا تا لگه هم آقا که نن رسال پولیس کنی بلا ونه که ولگم سنگ ده او ما مخکې کتل اوس ما ته وایي چې بیروز لاره کله کله ډانس کوې ته اوس ټي وي باندې ونه غورځېدې ډېر د چرخې وویل هغه فارسي سندره کې مردان کې ما رډارونه لګولي
الو بنشو خبرونا خکل روان ده چنده ستاسو کال راشی خکل گبشپ و لگوی خکل شیرون و زمزمه وی پوکه او خکل دست سندری پوکه نو خکل دست منظره پوکه او چای همشته نو پده که تاسو ستاسو آواز کمی ده چه ستاسو آواز مگواو رو خبرونا خکل کیگی او ستاسو آواز سر مگو انرژی آخلو باور کده که نزوسانو یو خواهد خکل ده موسم خکل ده نو اړیکم دی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته رنگین ترین ان دی هاوس څنګه یې تیرو بلاخه یې سیت تاس کجر برابر ده شکر دی الحمدلله ساده وګانې دي در یار رنگین ترین نن سبا زما خبرونه کې کال لکه ولې څنګه چې په تا تا خبرونه کې کال ولې نه کوم ولې نه کوي رنگین ترین رنگین ترین جانان اغا شیر دی خاخر که ویلا کنا گل دی غوارم گل وسی خو عمر دی گل مشا داغ دی سب پزای ما هو ویلا رنگین ترین دیر خوک انسان دی دیر مانا نشا میشخ پرانه که مکسر همکاری که حمایت که زمک پرانه و عری کنیسا سلام علیکم سلام سنگ جوڑ بخیره الحمدلله دی ٹی وی آواز بند کلالا ٹی وی آواز بند ٹی وی آواز بند کیا او خکل نن دی راتا ہوئے تو کم زائنہ داڑی کنی ہوئے آخر زمان خبر خوند وزیرستان دو وزیرستان پا خیر راغ لیخ پراونا گورے سنگ لیخ پراونا خوندر کئی شکر دا الحمدللہ ٹی وی آواز دے بند کرنے دے گورے ساسو آواز ماتا صفا نہ رازی ہیلو ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر اغلی نوم دسته ده؟ تاهیر خبره گفت وزیرستان وزیرستان اخبرانه گوی اخبرانه خوندر کی؟ آو ده بنده سلام علیکم یو ده افغانستان و بغف ده انقلابی فایر ده من ده اغب مزق نگیاده والا کز پویده لیم آواز ده بشت دیر ستاز و آواز ده بگران که ده شور مشهور ده د وزیرستان نه د دومره لرې ځای نه د لالا جانه کال راته وکړو اړیکه دې ونیوله ټک ټي وي بند کړه خبرې خلاص بېرته ټي وي کلاو کړه ستاسو آواز به هم کلیر راشي السلام علیکم هلو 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 نکي خبره هلو پرونه ګوره د نغمو شور نزدیم بل خپرونه نو مخسی خو فلا ولا نو خپرونه د نغمو شور دوستا عزیز برنامه خودتان د نغمو شور میتونین د این برنامه تماس بگیرین کابل هستین هرات هستین مزار هستین پکتیا هستین هر جای در گوشه افغانستان هستین در هر گوشه این دنیای خاکی که هستین میتونین در این برنامه تماس بگیرین و در این برنامه هنگای فرمایشی تا نبگین و در این برنامه ما تا نشر بکنین شماره برنامه ما هم ماده و شماره واتساپ ما هم هست شماره واتساپ این خوب است که مصرف نداره رایگان است چقدر که میخوایی گپ بزنی در این گپ میتونی بزنی و شماره دیگه هم هست خب صحیح کار میکنه و خناله مصرف تان زیاد میده او اول کوشش کنید که در رایگان تماس بگیرید اگر نشد باز دو دیگهش تماس بگیرید گران دوستانو ما دو ویله ترجمه صحیح کنم دوستانو چون من فارسی کسی ویله ما کوشش کنید که واتس اپ که تماس بگیرید چه سمر خبری غواره و که ولی چه اغا فری ده اغا بل هم صحیح ده خو اغا بل بیا تاسو بانده لیک خرچه رازی که واتس اپ که نکنیت که ده بیا اغا تا خرچه تا لاس واچه های و گوره چه دیر زیاد خرچه همونه که زر زر خپل خبر او که زمزمه را تا او که او پیغام ور که چه ولی بیالت مصرف رازی تاسو بنده پو واتس اپ که بیا کلی هم سمر خبری کوئی که او که چه تا سلام است و چه تا پیغام است و ما تا زمزمه هم کوئی شه ما تا شعر هم ویلی شه بخبرانه که او خپل داغ مسافری کسی را تا کوئی شه اگه اول روش مسافر شوی چرا اغلی مثلا زش اول روز امارات تر اغلی همه تا جهاز دمی سر او با سلام اگه هوا هوا هر څه چینج و افغانستان چې راغلم یخ و دلته ګرم و او دلته یو بل رقم موسم و نو همداسې تاسو باندې اول ځل څه تاثیر وکړو ډېر زیات چې کله یو بل هیواد ته لاړی یا مسافر شي خپل وطن نه او څومره څو کاله کېږي مسافري مو کړی دی
او زه اوس نن سبا چې کله وطن ته ځم دې ځای پسې خپه یم، دوبۍ پسې خپه کېږم، ژړا ژړا راځي چې کله افغانستان ته یا کابل ته ځم، او کله کابل نه راځم هغه ځای پسې بیا خپه یم، ژړا ژړا راځي. دواړه زما وطن دی اوس، دواړه نو دواړه هېوادونو پسې خپه کېږم. نو څوک ژوند دی وایي چې انسان په هېڅ حالاتو کې خوشحاله نه وي، اوس چې وطن ته ځم دې ځای پسې خپه یم، او هغه ځای کې مې بیا دې ځای پسې خپه یم. څنګه مې ګډوډ خو نه شو، دواړه ځایونو پسې خپه یم. دوستانو خو پوه شئ که نه، دا هغه زما مطلب و. نو ولې چې زما خپله ژبه فارسي دی او پښتو بس کوشش کوو، یو نه څه مې زده کړی دی، نو څه نور هم زده کوو، کوشش کوو پښتو زده کړو، ولې چې دواړه زموږ ملي ژبه دی، هم پښتو هم دري. نو دري الحمدلله ښه دی، اوس نن سبا هغه دري او پښتو هم منه میک شوی، دواړه میک شوی دی. کور کې چې کله خبرې کوم نو کله پښتو لګیا یم، کله دري لګیا یم، په کې خپله کنفیوز یم چې ما څه وویل هلته بیا موبایل کې. بیا دغسې خبرې دي دوستانو، تاسو زنګ وایئ، راته ووایئ چې کوم ځای کې یاست، څه کوئ، څه پوزیشن دي، مسافري څنګه تېرېږي، دوستان انډیوالان څنګه دي، څه مو وخوړو، څه مو نه ده خوړلی، کله ډوډۍ خورئ، دا هغه کیسې دي که نه. نور ولې ډرېږي؟ یو نیم کس وایي چې یاره ټي وي کې زنګ ووایم، زه به هېرېږم، څه به ووایم. اوس ظالمه، زه څه سوال درنه نه کوم، صرف نوم درنه داسې سوال درنه کوم چې زده دي، نوم دی خو زده دی که نه، د کوم ځای دا دی خو زده دی که نه. دغه سوالونه به وي، یو نیم زمزمه ممزمه مو که زده وي، نو هغه ستاسو پلس پوینټ دی، هغه کولی شي موږ سره اړیکه ونیسي، هغه زمزمه راته وکړي، او د موږ تلویزیون په اړه، زموږ د خپرونې په اړه که څه پیغام لرئ، څه نظریات لرئ، کوی شئ چې د دې پروګرام د طریقه اړیکې ونیسئ، او خپل هغه نظریات، انتقادات، پیشنهادات، هر څه چې لرئ موږ ته ووایئ، ان شاء الله چې موږ یې په دواړو سترګو قبلوو. نو خپله خپرونه د نغمو شور، او موږ کوشش کوو چې همیش کوم ځای کې چې مسافر دي هغو ته خپله ښکلې خپرونې ډکو. همداسې زما یو بل خپرونه دی د نغمې د مسافرو، چې هغه زما په امارات کې هر ګوټ کې چې کوم ځای کې پښتانه وي، که فارسي وي، هر ژبه چې وي، هغه ته زه موږ ورسره انټرویو کوو، خبرې کوو، او هغوی د مسافرۍ په اړه پوښتنې کوو، خبرې کوو، چې اړیکه راغی. څوک دی؟ السلام علیکم. السلام علیکم خاله، خیر جوړې؟ دا کمپیوټر و که د کالر و؟ نو پوه شوې دوستانو، هغه خپرونه کې نو موږ کوشش کوو چې کوم ځای کې زموږ هېوادوال وي، مسافر دی دلته، او موږ د خپرونه لری دی غواړي چې په ټي وي کې موږ ښیو چې هغه کوم فامیلي وګوري، لږ خوشحاله شي، او د هغه پروګرام داسې دی چې هغه مسافر خپل د زړه خبرې کوی شي په هغه خپرونه کې. ښکلې سندرې ته موږ په هغه خپرونه کې ډالۍ کوو، ډېر ښکلې خپرونه دی. هغه هره یکشنبه موږ ورته وایو، او اتوار په ورځ ونه تر اته بجې دی، هغه هم دغه سیم ټایم کې دی. نو هغه موږ کوشش کوو چې کوم ځای کې یاست ځان ورسوو، او ستاسو غږ، ستاسو څېره، ستاسو کورنۍ ته وښیو، واورو. دوستو عزیز، یک برنامه دارم، گفتم بنامه چی بود نام برنامه، از یادم رفت، نغمه د مسافرو. برنامه نغمه د مسافری بود، و گفتم در این برنامه هم یک برنامه خوب است، هر یک شنبه از ساعت 7 تا 8 وقت امارات نشر میشه، و در او ما به مسافرای ما که امارات زندگی میکنند از او مصاحبه میکنیم، و همراهشان گپ شپ میزنیم، ما میریم پشت، به خاطر که بیچاره مسافر هستن، کارگر هستن، نمیتونند که بیان نزدیک دفتر یا طرف ها، ما میریم، خود میرسونیم، و از او هم چی میکنیم، برنامه خوب برتان آماده میکنیم، از یک شنبه از ساعت 7 تا 8 بجا. ګران دوستانو، څنګه چې د سټوډیو ټیم ته ګورو، د خپرونه وخت هم پای ته رسېږي. زړه مو خو نه کېږي چې لاړ شو، ما غوښتل چې تاسو سره نور هم ګپ شپ ولګوم، خو سټوډیو ټیم اجازت نه راکوي، نو مجبور یم چې تاسو نه زه اجازت واخلم. زه به روز میروي چې تر بله خپرونه پورې تاسو په چوپړ کې حاضرېږم. د نغمو شور هر دوشنبه ونه تر اته بجې په ژوندۍ باڼه د خیبر میډیز تلویزیون څخه ما